سلام، وقت شما بخیر. شما بیننده برنامه بلید رو هستید. من قیس ظهیر هستم و مهمانان من در این برنامه آقای گل احمد کمین، سفیر جوان، آگاه مسائل سیاسی، بانو مهناز مالستانی، استاد پانتون. مهمانان برنامه در این بحث بسیار خوش آمدید. میشه آقای کمین در نخست از شما سوال داشته باشم. افغانستان بیشتر از 3 دهه است که جنگ وجود داره. عوامل جنگ در افغانستان چی است به نظر شما؟ د سپېڅلي څښتن په پاکنامه تاسو او د مشرانو جرګې تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. له 4 لسیزو څخه په افغانستان کې جګړه ده او دې جګړې مختلف پړاوونه طی کړل. یو ځل ولاړو داخلي کورنۍ جګړې ته، خارجان راله پر هېواد یې یرغل وکړي څو ځله، اوس هم لا په جګړه کې یو. داخلي او خارجي عوامل لري. داخلي عوامل لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړه، مخدرات توکي، یعنی اوس مخدرات توکي چې د افغانستان څخه تولیدېږي د نړۍ 90% تشکیلوي او پر دې باندې هر کال د 80 بیلیونه ډالر څخه ډېر کاروبار په نړۍ کې کېږي. ځکه د نړۍ مافیایي ډلې د نړۍ پر سطح باندې، د نړۍ پر مخ باندې داسې یو جغرافیه نسته چې هغوی ته دې مساعدې لکه افغانستان غوندې چې دوی په هغه کې مخدرات توکي ترلاسه کړي او د هغوی کاروبار باندې وکړي. د دې ترڅنګ د افغانستان جغرافیایي جوړښت په یو داسې شکل باندې پروت دی چې د دوو سترو فکرو یا نظریو ترمنځ پروت دی. که وګورو منځنۍ اسیا کې مو کمونیزم فکر پروت دی او جنوبي اسیا کې مو بیا امپریالیزم. متاسفانه افغانستان د دې دوو قوتونو په منځ کې پاتې سوی دی، سرحد پاتې سوی دی. موږ بریالي نه سولو چې یوه طرف ته ولاړ سو. موږ مجبور وو چې یو طرف مو انتخاب کړی وای. موږ دواړه اړخونه، دواړه بلنسونه ساتل. هغه مو د یو کمزوري، ضعیف او وړوکي هېواد په حیث باندې دا ونه سوی ساتلی او دا امکان هم نه درلودی، ځکه دواړه لوري ته مو ډېر ستر لوی قدرتونه موجود وو. بېطرفي څوک نه مني که موږ سل اعلان وکړو. زه فکر کوم زما نظر دی دا زموږ بېطرفي زموږ اشتباه وه او زموږ اشتباه ده. هېڅکله موږ بېطرفه پاتې کېدای نه سو او زموږ بېطرفي ده چې 4 لسیزې موږ په افغانستان کې جګړه تجربه کوو. که چېرې تاسو د افغانستان د جغرافیې ته وګورئ، متوجه سئ، یوه طرف ته مو امپریالیزم پروت دی، بل طرف ته مو کمونیزم پروت دی. یعنې ټول جنوبي اسیا هېوادونه د امپریالیزم تر تاثیر لاندې راغلي دي او د مرکزي اسیا هېوادونه د کمونیزم تر تاثیر لاندې راغلي دي. دواړو طرفو ته ټول هېوادونه ښه ژوند لري. که چېرې تاسو ولاړ سئ، هغوی که کمزور اقتصاد لري خو پر مخ روان دي، صلح لري، د جنګه وتلي دي. یوازینۍ نقطه د دې دوو سترو قدرتو په منځ کې چې پاته د هغه افغانستان دی او هغه زموږ هغه اشتباه ده چې موږ دواړه طرفه بالانس غوښتل وساتو، خو دا د یو ضعیف او وړوکي هېواد د وس خبره نه وه او دا ممکن نه وه. نو مهمه دا ده چې اوس هغه څه انتخاب کړو چې د تیرو تجربو، ناکامو تجربو څخه مو زده کړي دي. اوس باید یو طرف ته ولاړ سو او دا مجبوري چې یو طرف ته ولاړ سو. اوس هم موږ اخته یې دواړه طرفونه بلنسو او دا ممکن نه ده او دا نسي کېدلی. د دې ترڅنګ په ګاونډ کې خراب او مخرب ګاونډیان موږ لرو چې همیشه د افغانستان په تخریب کې خپلې ګټې لیدلې دي او خپلې ګټې پالي. هغه که د اوبو مسله وي، هغه که د جغرافیې مسله وي چې پس ته به تاسو ته راګرځو په دې مسله. کمین صاحب، که تاسو راته ووایئ سوله څو ډوله دي؟ څنګه چې هغلی ورته اشاره وکړه چې موږ سوله پایدار، موږ څو نوعه سوله لرو، سوله مثبت، منفي، څو ډوله دي؟ دا سوله څنګه راوستی سي؟ زما د نظره څخه زه سوله پر 2 ډوله باندې ویشتم. یو ټولنیزه سوله ده، یو سیاسي سوله ده. متاسفانه موږ دواړې نه لرو او هغه تاثیرات خارجي دي. په ټولنه کې موږ هیڅ نوع شعوري فکري اختلاف نه لرو. په ټولنه کې کومه جګړه چې همدا اوس د حکومت او د هغوی د مخالفینو په منځ کې روانه ده هم شعوري او فکري نه ده. دا په دې معنه که چیرې د دې دواړو ډلو ترمنځ همدا نوم جوړه راسي، سبا دې مشکل نه سره لري، دا خلک سره کښېنستی سي. ټولنیزه سوله تعصب، نفرت، ورور وژنه،
د عدالت نشتون او دا ټول مسایل په ټولنیزه سوله کې راځي چې همدا اوس ځوانان ډیر په دا مسایلو کې بوخت دي او کوښښ کوي چې ټولنیزه سوله بیرته په لاس راوړو. د دې خپل تاثیرات بیا پر سیاسي سوله هم شته او سیاسي سوله خو د حکومتونو ترمنځ ده او د سیاسي پوړونو ترمنځ ده، خو په نړیواله سطحه باندې سوله په منفي او مثبت باندې تقسیموي چې منفي سوله هغه هیوادونه چې له جګړې څخه وځي بیا هم په منفي سوله کې وي او هغوی چې په هغه ځای کې د عدالت تامین نه، انصاف نه، برابري نه، خلکو ته حق ونه رسیږي، دا منفي سوله ده. او کله چې د جګړې څخه هم وځي او په هغه هیوادو کې متوازن انکشاف راسي، خلکو ته حق ورسیږي، خلک خپل اواز پورته کړای سي او خلک وکړای سي چې خپل په خوښه یو نظام جوړ کړي، دې ته بیا مثبته سوله وایي. خو زه خپله د منفي اړخ سره چون د سولې یو سپېڅلې کلمه ده موافق نه یم. زه فکر کوم چې د افغانستان سوله خارجي بورډونه نهایت ډېر دي، منطقه او نړۍ. نړۍ لکه مخکې چې ما اشاره وکړه چې د دوو سترو فکرو قدرتو ترمنځ متاسفانه افغانستان په اسیا کې یو ډګر پاتې سوی دی. ګاونډي هیوادو کوښښ کړی دی چې د ځانه څخه دا جګړه لرې کړي، خو افغانستان نه دی توانېدلی چې دا جګړه د ځانه څخه بلې خواته رهبري کړي او یو بلې خواته وباسي. او د منطقې هیوادونه هم په افغانستان کې متاسفانه په سوله کې د دې تر اوسه پورې لا ګټې نشته، د دې په جګړه کې ګټې. د دوی د منطقې هیوادونه لاسونه څنګه لنډ کو ځان اوس موږ ته څه پکار دي؟ بالکل موږ باید د فرصتو په انتظار اوسو. موږ نسو کولی چې منطقې ته ووایو یا ګاونډیانو ته ووایو چې تاسې موږ ته انتحار او انفجار مه لېږئ، تاسې زموږ ولایتو ته سقوط مه راکوئ، تاسې زموږ د حکومت زموږ د نظام په وړاندې خلک مه حمایه کوئ، تخریب مه جوړوئ، د ټولنې په منځ کې تعصب مه کوئ. دا په زاریو باندې نه کېږي، بلکې دا په فرصتونو باندې کېږي. موږ په تېرې یوه نیمه لسیزه کې نهایت ډېر پرمختګونه هم کړي دي، که څه هم په جګړه کې، یعنې په جګړه کې پرمختګ کول ډېر ستونزمن کار دی، خو موږ دا کار کړی دی او موږ د 2001 کال څخه مخکې هغه ټولنه نه یو چې اوس یو، ډېر تفاوت راغلی دی. دغه پرمختګونه او په نړۍ کې د سیاستونو تغییرات راتګ، په منطقه کې د سیاستونو تغییر او تبدیل فرصتونه ایجادوي. دغه فرصتو څخه باید استفاده وکړو. د فرصت څخه په څه وخت کې ښه استفاده کولی شو؟ هغه وخت چې دلته یو قوي اداره ولرو، یو قوي حکومت ولرو. مثلا همدغه ورته مشکلات سریلانکا درلوده، تاجکستان درلوده، په منځنۍ اسیا او مرکزي اسیا کې هغوی ته فرصتونه برابر شول، دغه فرصتو څخه استفاده وکړه. یعنې موږ باید په تمه اوسو دغه فرصتو او له هغه څخه عظیمي استفاده وکړو چې دا را روان دي. ډېره مننه، یو لنډه دمه لرو. ښاغلی کمین، که داسې یو سوال مطرح کړو، ځکه چې خلک سوله غواړي. په طور د نمونه د هلمند ځوانان خیمه یې ووهله د سولې لپاره، اعتصاب د غذایي وکړه. دوی څو ورځې خیمې کې کېناستل و مختلفو ولایتو کې دوی نه حمایت وسو چې نن دوی پیاده ګامونه اخیستي دي، روان دي و بیګا پورې چې ما څه واورېد رسنۍ نه چې دوی زابل ته رسېدلي دي. یعنې خلک سوله غواړي. دلته خلک څه کوی سي و حکومت د دې خلک حرکت نه څومره حمایت کوي و مخالفین دوی نه څومره حمایت د منلو وړ ده چې دوی پیام سوله ومني؟ ما مخکې اشاره وکړه چې په ټولنه کې پرمختګونه راغلي دي. یو ښه مثال یې همدغه د هلمند د ځوانانو حرکت دی. دوی تر یو انتحاري حملې وروسته چې د سټیډیوم کې د سپورټ په ډګر کې کېږي، پر هغه ځای باندې خیمه ووهله. د هغه څخه وروسته غذایي اعتصاب وکړي او اوس په پښو را روان دي له هلمنده څخه تر کابله پورې چې تقریبا 700 کیلومتره لار کېږي. دوی چې کله له هلمنده کندهار ته را رسېدل د پښو غوښې هلته اوښتې وې، ځکه نهایت ډېره لار ده، ډېره ګرمي ده او په دې فرض روژه کې روژه په خوله دا کسان را روان دي، د سولې پیغام له ځان سره لري، کور یې پاته دی، هغه عاید چې دی هلته کار کوي هغه نه لري او فقط د دې لپاره چې د سولې غږ اوچت کړي او دا خلک را روان دي او دا ځای نیسي، دغسې نه پاتېږي. دا په دې معنی چې ټولنه راویښه سوې ده، ځوانانو سره هغه احساس چې باید وي هغه پیدا سوی دی او د تغییر په امید باندې راپورته سوي دي او دغه کسان د ټولنې هغه واقعي انځور وړاندې کوي. په جګړه کې د چا ګټه ده؟ یوازې بهرني بورډونه دي، بلکې په داخل کې هم موږ کسان لرو. ښه دی چې دا واضح سي. په جګړه کې د هغه چا ګټه ده چې هغه د قاچاق کاروبار کوي. که چیرې قانون وي، که چیرې هر څه منظم روان وي، پولیس وي،
څارنه وي، بیا یو سیاستوال چې نن د سیاست په لوړ پوړي کې ناست دی او د افغانستان واکداري کوي په مختلفو یا په حکومت دنونه یا د باندې، هغه بیا دونې په آزاد سره نسي کولی چې قاچاق کاروبار وکړي. هغه سیاسي تجار چې نن هم په سیاست کې دی او هم په نورو ډګرو کې کار کوي، هغه مواد چې دی له خارج څخه افغانستان ته واردوي، که واقعا دلته قانون واوسي د سره حساب کېږي دی باید ټکس ورکړي، دا کار دی نه کوي. امثال هم بیخي ډېر، ځکه دلته هم په داخل کې د افغانستان ډېرې کړي دي چې د هغوی په جګړه کې په ګډوډۍ کې ګټه ده. تاسو ولیده د کابل د سولې د پروسې دوهم کنفرانس کې علنا د حکومت غټو چارواکو د وزیرانو په سطحه باندې وویل چې که د طالب سره ته سوله کوې نو دلته یو غټ قشر له سهم څخه له سیاسي سهم څخه باسي. هغه قشر نه دی، هغه صرف دی او د شخصي ګټې دي چې په خطر کې لویږي. نو ډېره مهمه دا ده چې په خپله په افغانستان کې په نظام کې په حکومت کې همفکري ایجاد سي او هغه کسان هغه قصابان چې 40 کاله پر افغانستان باندې قصابي کړې ده، لا هم د هغو څخه څه ژوندي دي یا 10 کاله یا 20 کاله، زړه یې نه یخېږي پر دې ټولنه باندې. دا کسان نور باید له منځه ولاړ سي او دا کسان یا اصلاح سي او یا واک ځوانان تسلیم سي او ځوانان راوځي، ځوانان هم سیاسي واک اخلي، هم مسلکي بخشو ته ننوځي او دلته یو مثبت تغییر راتلونکی دی. او دا هغه هیلې امیدونه دي چې په کلو کلو باندې پانګونه سوې ده او کار سوی دی. زه غواړم چې د سولې اړوند چې ما مخکې وویل چې فرصتونو څخه څنګه استفاده وکړو، یو دوه مثاله درکړم. سریلانکا هېواد د 20 کاله په کورنۍ جګړه کې تېر کړل، هغوی ډېر کسان سره ووژل، تامل پانګان یوې خواته او حکومت بلې خواته. تامل پانګان د هند څخه حمایه کېدل. داسې یو حالت راغلی چې تامل پانګان دومره مخته ولاړه چې په هغه هېواد کې ځان ته بل هېواد جوړ کړي او ازادي اعلان یې وکړي، خپل ځان ته یې بیرغ جوړ کړي. هند ډار سو چې که چیرې دا تامیلیان دلته ازادي اخلي، په هند کې داخل په میلیونها نور تامیلیان دي چې هغوی به هم ازادي زموږ څخه اخلي او دا یو بله ستونزه ده. نو یې د سریلانکایي تامیلیانو څخه حمایه قطع کړه. کله چې هغوی حمایه قطع کړه، د سریلانکا حکومت ټول قدرت راټول کړي او دا خلک یې وکوټل، هلته بالاخره یې سولې ته آماده کړه او نن سریلانکا په منځنۍ اسیا کې یو له سولهمیزو هېوادو څخه دی. په عین شکل باندې تاجکستان دا کار وکړي. تاجکستان هم په کورنۍ جګړه کې ښکېل و، د هغوی یاغیان په افغانستان کې وه. کله چې طالبان شمالي سرحدو ته د افغانستان نږدې کېږي، چون روسیې د تاجکستان کې اور بلوي، روسان وبرېدل که چیرې دا طالبان راسي له هغه تاجکي طالبانو سره یو ځای کېږي او دا خو ماته روسیې کې خنډ راته جوړېږي او هلته لار راته پیدا کوي، نو یې فشار واچوي پر شمالي ټلواله تاجکستان حکومت باندې او پر دې هغیانو باندې چې سوله وکړي. نن بهترین هېواد دی، موږ هم دغه فرصت لرو او هغه را روان دی. هغه فرصت دا دی چې نن موږ د منځنۍ او جنوبي اسیا په منځ کې واقع یو او دا قناعت باید دې ته ورکړو. هر هېواد ته چې د منځنۍ اسیا یا جنوبي اسیا زموږ چارواکي ځوانان د هغو سره باید یو بیل وي چې تاسې د ورځې 2 میلیونه ډالره تاوان وینئ چې کله افغانستان کې اور بل دی، ستا ګاز، برق، اوبه، برېښنا، ټول مسایل ستا سره پاتې دي او هلته په جنوبي اسیا کې ورته ضرورت دی، دا که سره وصل کېږي ستاسې ګټه ده. نو به زموږ یو غږ څو غږی او زموږ د سولې دغه پروګرام چې دی دا به خپل همسایګان او منطقه را سره مخ ته وړي. ډېره مننه. په لنډه توګه په آخري پوښتنه و ډېر لنډه، که تاسو پیام سوله څنګه کوی سو راوړو و په کوم ابزار کوی سو موږ سوله راوړو؟ مخکې له دې چې ستاسو جواب درکړم، تاسې په خپل مقدمه کې وویله چې په اندونیزیا کې د افغانستان علماو د پاکستان او اندونیزیا علماو غونډه درلودله او دا یو ډېر ښه قدم دی. دا په تېره یوه نیمه لسیزه کې چې د افغانستان حکومت او ملت د سولې هڅې کړي دي، همدغه تر ټولو بهتره هڅه ده، ځکه په دې دوو ټولنو کې د پاکستان او افغانستان په ټولنه کې نهایت خلک ډېر علماو ته احترام لري، خبرې تاثیر لري او د یو ځانګړی ځای لري. د دې څخه وروسته به په جولای کې یو بله غټه غونډه د ټول اسلامي نړۍ د علما کرامو په منځ کې په سعودي کې کېږي چې دا خپله یو لوی ځای لري. یعنې دا په دې معنا چې د ټول اسلامي نړۍ علما د افغانستان د سولې لپاره راټولیږي. دا که د افغانستان د حکومت پالیسي که د ملت د هر چا دا ډېره کامیابه ده او دا به خپل تاثیرات ولري. موږ سولې ته ځو، موږ له جګړې څخه ستړي یو، لکه تاسو چې مخکې وویل چې مجبوریت او موخه زموږ مجبوریت دی سوله. نور هغه که طالب دی که حکومت دی له دې جګړې څخه نهایت خسته دی، ځکه جګړه پردۍ ده، عوامل هم بهر کې پراته دي. هغه بهرني عواملو ته موږ تغییر ورکوو او هغه په دغه منطقوي مشلولو کې کېږي چې موږ باید ومشلو. منطقه باید زموږ د سولې تضمین وکړي او همدغه لوري ته موږ روان انشاءالله. ډېره مننه.
سپاسگزاریم بانو مهناز مالستانی، استاد پانتون، آقای گل احمد کمین، سفیر جوان منطقه‌ای و آگاه مسائل سیاسی که در این بحث با ما حضور یافتید.